راست څوک دی ماما دی څوک دی زمړې خورې ما باندې بند کې وي چې دا شی نور نه ویو او خپل به لګیا ښه بس بیا داسې نه کوو زه یم مینا او د ما سره ناسته ده ښایسته ګله سلما ګله ښایسته ګله سلما ګله را سره ناسته ده بله پېره ته نه پکې ګله اضافه شوله دا ځل یې پکې ښایسته هم اضافه شوله سلما زه اوس ځان له چای اچوم تا اچولی دی زه به ځان له اوس چای واچوم صحیح ما ده کافی اچولی دی خو واخ ما کافی بالکل نه خوښېږي خو خیر په کیسه کې کافي وچیکه چې بابا درنه جوړي که ودې نه چې کله به یې موږ مغزه راخورئ وا ښه نو یمنګه 12م قسمت 12مه برخه نه 12مه برخه ده که 11مه برخه ده نه 14مه برخه ده 14مه ده یا نه 14مه برخه ده او د دې نه مخکې چې برخه شروع کړو که نه زه تا ته یو خط وایم یو خط درته وایم او ته ماله خپل عکس العمل چې د ریاکشن دی چې دا د مونږه کیس شروع شوی دا دې پورې اړه لري خو کیس مو شروع شو د نه بعد شروع کیږي او دا خدا نور د نه بعد به دا پکې واچو چې تار پر د موزیک ته شروع کړلو به موږ کیس شروع شولو خزه اوس سر نه وکړه اوس ولا که زه دونه درته سیریس دا شی ووایم ښه زه درته یو شی لولم او ته به ماته ووایې یو خط درته لولم وړوکی خط ته ماته ووایې چې دا ریاکشن شی ده ګرانې مورې ګرانه پلاره زه یو ګروپ سره یو ځای شوی یم یوې فرقې سره زه مطمئنه حالت کې یم دا خلک ما باندې ډیر پام کوي د ما ډیر خیال ساتي تاسو هیڅ تشویش مه کوئ د ما د خوا نه او نه ما پسې وګرځېږئ دا ایما فیصله وه چې زه د کوره لاړه یم او دا ایما ژوند دی هیله لرم چې ایما فیصلې ته تاسو احترام وکئ په خدایم سپارم تاسو ټکې ښه دا کېدای شي د ما خط و ما هم داسې 14 کالو چې ما هم داسې خطونه لیکل او خدای پاکه تنګ و که یې کور والا څوک دغه برخه واوري چې وا ته څه فکر کې دا څه رقمي خط ده چې یعنی یو څوک کور نه لاړ دی جلکۍ ده سړی دی څه رقم ته دی ته څه فکر کوې تا فکرونه یو ماشوم دی چې خپل مور او پلار له وایي چې زړه یې نور تنګ ده کور کې او یو نوی اکسپیرینس کوي کیدای شي نوي ملګري یې پیدا کړل چېرته سفر لڅي خو زه فکر کوم دا یو خپه نفر و ځکه چې داسې یو ښه شی وی بیا خو مخکې نه هم کولی شي مور او پلار له وایي خلک چې یو شیان خط کې لیکي هغې نه ډارېږي چې داسې فیس ټو فیس مور او پلار له وایي زه فکر کوم ځکه هغه خپله پوهېدله چې دونه ښه کار نه دی او چې داسې مخامخ مور له پلار له ووایي بیا مور او پلار به کیدای شي ورته نه ووایي زه داسې په ډار باندې لیک لیکلي دي که نه او خپل همدغه سمبول چې خط کې لیکي لکه تا مخکې ووایې که نه چې مخامخ چا سره خبرې نشي کولی بیخي صحیح لیاره باندې او وروسته به ووایي چې دا خط چا لیکي گزاره کو چې دا خط چا لیکلی دی او ویلې لیکلی دی ښه دې کیسې ته بیرته راځو او زه اوس درته شروع کوم چې یمنګه کیس څه رقم ته یمنګه دا برخه څه رقم ته شروع کیږي د ژمي یخه ورځ ده شاوخوا ته واورې پرتې دي د بخاریو دودونه د بامونو په سر باندې لیدل کیږي لمر راختلی دی په سرکونو باندې دومره ډیر بیروبار نشته دی دونه ډیر خلک نه ګرځي کله کله یو موټر تیر شي مونږ د وین ښار کې یو اوس دلته یو موټر کې شاته یوه 18 کالو شاوخوا کې یوه جنۍ ناسته ده او یو زوړ سړی موټر چلوي دواړه چوپ دي دې دواړو کې یو هم نه پوهیږي چې راتلونکی به څنګه وي او یو نفر به دې دواړو کې د راتلونکي 40 کالو دپاره د دنیا په سر رڼا ونه ویني د دنیا د هر نعمت نه به محرومه وي خلاص او به دا یې موږ اثر دی
او مونږ اوس آخر سفر وکړه تر پرې ډېره وارخطا وې. اوس راځو دې شي ته چې منګه دغه ډېر دغه کې شروع شو که نه، اوس یو خط مې درته ولوستلو، یو دا شی شول، اوس هېڅ نه پوهېږې چې دا څه کیسه روانه ده که نه. مهم. اوس راځو چې اول دا جلکۍ او دا جلکۍ چې دلته ناسته ده دا څوک ده؟ خو دې نه مخکې چې دا زوړ سړی څوک دی؟ Ja, da jo Sekte لاړه یو Sektenführer به وي دا به ټول درته آخره کې ووایم چې ته آخره کې ورباندې پوهېږې. اول راځو دغه زوړ سړی چې دا موټر چلوي او دې جلکۍ سره څه رابطه لري او ویلې موټر کې کېنولې ده هلته یې لکه ویلې بیایي د وین په سړک باندې ښار ډک دی او د یو جلکۍ د 1800 شاوخوا کې په موټر کې کېنولې ده یو چېرته یې بیایي، خو دا څوک ده او څوک دا سړی څوک دی؟ راځو دې سړي ته. د دې سړي نوم جوزف فرېڅل دی. نوم به دې اورېدلی وي که نه؟ دا سړی د بیا خو Sektenführer نه دی بیا خو بیا خو د دې پېژنې که نه؟ د دې ښځې پلار دی او وای د اوس دې مې ټوله دا کیسه او ټوله کیسه د خلاصه کړله، نور به بند کړو، کیسه خلاصه کیک شوه. بند شو برخه خلاصه شوله، کیسه خلاصه شوه. ښه دا سړی په د وین د وین نه لږ لرې یو ښار کې زېږېدلی دی او کله چې ډېر لیونی وړوکی دی ته پکې کامنټ ورکوه هر پیره چې زه د خو کیسه اول کوم نه ته به پکې درته خلکو ته ووایم چې لیونی سړی دی که او نه لیونی دی یا نه دی او لیونی دی بالکل دا ښه. ډېره بده بس چټله به کیسه غلی ده. که ښه دا سړی چټله کیسه نه ده. دا سړی د وین نه یو وړوکی ښار دی، یو وړوکی کلي کې زېږېدلی دی او کله چې دا وړوکی نو پلار یې ډېر داسې ظالم وي. پلار یې هر پیره مور وهي، مور باندې تجاوز کوي او نورو ښځو سره هر پیره ګرځي دغه کېږي که نه. کله چې دا د 4 کالو شي نو مور یې رجیګه شي د پلار د کوره وباسي. د کوره یې چې وباسي بس دا به یې تناپه چې دا سم خوشحاله شي چې لکه پلار یې لاړلو ځکه خرابه سړی و او دا د مور سره غټېږي. دا د ناڅیانو په وخت کې غټېږي. د ده وړکینتوب د نازیانو وخت که خو موږ د هټلر کیسه هم چې وکړله یا دویم جنګ نه وروسته که نه نه دویم جنګ کې لکه د هغې نه مخکې هغې وختونو کې دا غټېږي او لکه پوره ډیسپلین سره واړه ماشومان جنګي شیان ورته وښیه یا مثلا د فوج طرفداري وکړه ډیسپلین سره غټېږي که نه. څونه وخت وروسته غلطه چې ډیسپلین سره ښه غلط ډیسپلین سره و خو ده وی چې دا ښه دی که نه دا ښه و د ما لپاره هغې وخت کې. وروسته یو څونه وخت چې دا لږ لږ راغټکی شي بیا د مور سره امسټټن استرایش د اتریش امسټټن ښار ته راځي. یو وړوکی ځای دی او هلته مکتب ته ځي. هلته چې مکتب ته لاړ شي نو اغیزې کې دا د دې نورو شاګردان چې کوم وي د هغوی نه دا 2 کاله غټ وي او داسې لکه ټول ورته بل رقم ته فکر کوي ځکه داسې دی اوس لکه اول صنف کې چې وي ټول د 6 کلونو دی او یو 8 کلن پکې راشي دا وجود کې هم غټ دی دغه کې هم غټ دی نو ټول ورنه لږ احترام هم لري درته او مې ویله لیونی دی او داسې نورمال غوندې دغه د باوجود د دې نه چې د جنګ په وخت کې غټ شوی دی او داسې کورني مشکلات یې ډېر لرل بیا هم یو ډېر ښه شاګرد دی یو ښه دغه دی نورمال دغه ته ځي که نه. مور یې یو ډېره تکړه ښځه ده مور یې هر پیره غواړي دا هم وساتي فامیل هم ساتي کار هم کوي هر څه کوي که نه. او خو د مور یو دغه دا شی دی چې کله به دا خپل د ماشومې دویم وایي کله به چې دا دویم جنګ کې بمباریانې کېدلې که نه خلک به لاندې دغه ته تلل څه ورته وایي بونکه بونکه ته لاندې زیرزمینۍ ته به تلل مور یې چې یعنې پاس ورباندې بمونه دغه نه شي که نه دا شی به د افغانستان هم ډېر خلک پېژني. مور یې د ده مور نه تلله لاندې د مور به زوی به یې چې هر څونه ډارېدلو د مور به زوی نورو خلکو ته هغې کې ویر کړلو چې ویسئ د مور به پاس ناسته وه مور یې اوس پاس واغوښتلو ځان یې مړ کیا شی ویلې نه پوهېږم مور به یې هر پیره پاس
داسې زړورتیا غوندې دغه وه. مور به یې پاس خب. پاتې کېدله او دا به یې همسایګانو ته ډار والا دغه کې به یې بس ویر کړلو چې هغوی لاندې بوځي. یا دا خو د دې شیانو د باندې ډېر زیات تاثیر یې کېښولو او تاثیر یې ورباندې کولو او بل مور یې دا دغه و چې دا به یې ډېر ویلو په زیرزمینۍ کې به یې ایسار کړلو. داسې به یې وویلو چې د به پیزې خولې نه به یې وینې راغللې که نه په ځمکه باندې به یې خطا کو. د به دې وخت کې هی ډېر دغه د احساس هر کولو چا قسم چې کمزورتیا. اوس وکړله هغه مور داسې وه. او ام دا د مورګانو کې به کیدای شي کمال وي یا خو دا ډېر زیات پروبلم تاثیر لري. لري که نه؟ دا ډېر تاثیر ځکه لري د یو خانې مور لکه ما مخکې وویلې چې یو قوي ښځه وه دغه ښځه وه ښه اوس بیا یې ویمه قوي ښځه وه خو هغه داسې وه چې هغه وختونه ډېر سخت وه که نه غریبي وه دغه وختونه و. نه مه اړه هلته خو درې خرواره نه چې ښځې هغې به کېدلې. بغیر د سړي نه به یې کومک کولو لکه خپل فامیل یې دغه کولو خو یې ماشوم سره یې بالکل رابطه ښه نه وه که نه. البته دا خبره ده سمه ده وختونو باندې سړی هر څوک هر څه نشي اړولی چې یاره وختونه خرابه دي ځکه مې زه خپل ماشوم وایمه دا معذرت نه دی بخښنه نه ده که نه. نو ښه مور یې لیونۍ وه زوی یې لیونی شو مور د لاسه. تقریبا همدغسې وه. ښه نو اوس بالاخره دا مکتب خلاصوي لکه د مکتب نه چې خلاص شي دا به یو رشته کې لکه د برقي رشته کې درس وي برقي ورنه جوړیږي او دې برق وخت کې ورته دا جوړېږي. برق نه برقي او دې وختونو کې دا یوه جلکۍ پیژني. دې وخت کې دا لکه دې نه لږ مخکې ډېر دا خو ځوان ځوان و که وړکی نه؟ دی ډېر ځوان 12 و یا 13 و داسې نه پوهېږم. و ډېر هغه هر پروي له فکر کومه چې یو غټ فامیل غواړي ځکه ډېر پخواني ډېر ځواني کې واده یې وکړلو او ډېر و ماشومان یې پیدا کول. به غټ فامیل نه چې بس ته فوج یې جوړ کړی و. نو هر د افغان بېدله خوشحاله وی. افغانان به اوس اخره کې به بیا ټول وایي چې دا خو دونه غټ فامیل نه و دا غټ خو فامیل د نورمال و. ماما د کاکا زوی مې 15 ماشومان لري. یا ښه اوکې دا برقي شولو او د یوه جلکۍ وپېژندله جلکۍ د غوز مري په نوم باندې روز مري نوم لکه دا داسې ډېره ساده جلکۍ وه داسې ډېره شرمندوکه وه عاجزه وه چا سره به یې ډېرې خبرې نه کولې. نو دا جلکۍ وپېژندله او د سره ما دغه شولو ورو ورو یې ورسره لکه یو رابطه یې جوړه کړله او بیا یو وخت کې راغلو دا یې دې جلکۍ فامیل ته لکه مرکه باندې خواستګاري باندې د دې جلکۍ پلار مور او خورې چې وه د هغوی هم دا خوښ شولو که نه وی ډېر ښه وړکی و کار یې کولو دغه یې کولو لکه ظاهري باندې ډېر ښه راښکاره کېدو دغه کېدلو. یو کال وروسته دا د روز مري سره واده کوي او دوی دواړه دغه روز مري چې کوم ښار کې اوسیږي دې ښار کې جوزف د فریڅل ته کار را پیدا کېږي جوزف ته. نو کله چې دته کار را پیدا شي بس دا رڅي د خپل دغه کره دغه کېږي څه ورته وایي د خپل خسر کره کډه کوي. پوه شولې د خواښې او خسر کره د روز مري پلار مور کره پاتې کېږي. یو کوټه دا اخلي او ځکه چې دا وایي چې لرې خپل ښار ته به اوس سره پرې سفر کوم هغې نه ښه ندامت کېږمه. نو دې وخت کې چې روز مري واده وکړو هغه تنه د 12 کالو وه که نه هغه هم ډېره ځوانه وه بیخي. کله به د روز مري خور ویلې چې دا یو وخت کې ورو ورو د واده نه بعد د رویه بدله شوله لکه اوس مثلا روز مري ته به یاره پرې وایي چې تاسې ډېره د حیواناتو غوندې ماړۍ خورئ ډېره ماړۍ مه خوره ته خو څه چاغه یې او لکه موږ وایو خره درنه جوړه شوې ده او بیخي لکه همداسې خوړل کوي دغه کوي یا کله کله ویله به یې دغه کوله به یې که نه خو وایي او روز مري ډاډونه ځوانه وه هغې ولادونه ډېر مینه ورسره لرم رښتیا به یې وایي هغه په ځان یې بدلولو ای های های. او روز مري هیڅ چاته وایي خبرې نه کولې ځکه دا د روز مري د دې نه مخکې هیڅ وړکی نه پېژندلو هیڅ چا سره یې داسې صحیح رابطه نه لرله دا یوازینی وړکی یا یوازینی هغې سړی و د فکر هغې په کولو ژوند چې کې. مینه داسې ده یا او ژوند. هغې به چې هر څونه ظلم وال ټکول به یې ورته ویر کړ دی به وی چې دی به هیچ چاته هم څه نه ویل دی وی چې داسې دا بې هر څه مینه وي. نورمال دی یا دا اوکې دی دا خیر دا څه خبره نه ده دغه نه ده.
نو یو کال وروسته د دې نه د دوی اولینی ماشوم د واده نه یو کال وروسته د دوی اول ماشوم پیدا کېږي. اول ماشوم د 7 ماشومانو نه لکه دا جوړه به 7 ماشومان دنیا ته پیدا کوي. 7 ماشومان یې پیدا شي. ژوند نورمال تیریږي. په وخت تیریدلو سره په 6 د اکتوبر 1928 کال کې اول ځل جوزف خپله اصلي کواره لکه دنیا ته ښیي او هغلته دا په یوه ښځې باندې تجاوز کوي. یو ښځې باندې تجاوز کوي او د دې تجاوز د لاسه هغه 18 میاشتې بندي کېږي. کله چې 18 میاشتې بندي شي دا یو کال وروسته صرف یو کال وروسته دا بیرته راخوشي کېږي. 12 میاشتې مهم. تنها په بند کې تیروي. کله چې دا راخوشي شي نو بیا ډایرکټ ځي خپلې ښځې ته او ښځه یې دا بخي ورته وایي چې ښه صحیح ده ما وبخلې او هېڅ خبره نشته ده بیرته به یو ځای نورمال ژوند شروع کړو سر نه به ژوند شروع کړو. ډایرکټ لکه سم د لاسه یو څونه وخت وروسته دا په یو بلې ښځې باندې تجاوز کوي ماریا نویباوا باندې تجاوز کوي او همدغسې نور خپل بدو کارونو ته دغه کوي لکه توجه ورته ورکوي او دغه دوام ورته ورکوي. د باندې ځای نه د دوی ملګري چې کوم کیسه کوي اوس لکه پاول هوغه د ده پخوانی ملګری او لکه 30 کاله یې د جوزف سره ملګرتیا وه. هغه وایي چې د باندې ځای نه به چې د کله دا فامیل لیدلو 7 ماشومان لري ښایسته کور لري مور یې ټوله ورځ لکه یو سمه ښه ښځه په اشپزخانه کې ټوله ورځ لګیا یو پوره پرفیکټه د کور ښځه ده او پلار یې کار کوي دوی یو غټ کور لرلو که نه هغې کې نور کرایه‌داران وو. د باندې ځینې یو پرفیکټ فامیل غوندې راښکاري. د ننه خوا نه چې بیا وګورې ورته نږدې کېږې بیا پوهېږې چې او څه رقم ته دغه دي څه کیسې روانې دي که نه. دا خو تر ډېره وخته پورې خلک نه پوهېدلو. فریڅل چې و هغه ډېر داسې کنجوسه سړی و لکه خپلې ښځې له یې داسې مالي ازادي نه ورکوله چې هغه لږ پیسې ولري خپل سرمایه ولري یا کار وکړي. هغه ټوله کنټرول ورځ یې ورباندې ټول ټول لرل. کنټرول د فریڅل په لاس کې و که نه. خپلې ښځې له هېڅ شی هم نه ورکولو. نو او دا خپله فریڅل خپله به وایي چې زه همیشه مې کوشش کولو مې چې زه یو پوره ښه میړه ومه او یو ښه پلار ومه د ماشومانو دپاره مې. په 1986 کال کې د دوی 4م ماشوم د الیزابت په نوم باندې پیدا کېږي. الیزابت چې دا یوه ارامه جلکۍ ده ارامه ساده او ډېرې خبرې چا سره نه کوي ډېرې کیسې نه کوي داسې هر شي کې مکتب کې هم ارامه ده داسې مشکل والا ماشوم نه دی که نه. یو ماشوم یې ډېر شیطان یا شوخي کوي یا انټروورټ مکتب ورته وایي. داسې ده داسې ساده عاجزه ده چا سره ډېر خبرې مبرې کیسې میسې نه کوي. نو بل د الیزابت دغه دا شی و چې هغې به چې مکتب کې به چا سره ملګرتیا وه چا سره به 2 دانې دوګانه‌يي خویندې وې د هغې سره یې ډېره زیاته کلکه ملګرتیا وه. دغه کیسې به دې په دغه کې نه کولې په کور کې نه کولې چې دی مکتب کې چا سره ګرځي چا سره یې ملګرتیا ده څه رقم ته د خپل ټولې ملګرتیاوې به چې وې هغه یې د فامیل نه د کورنۍ نه یې پټې ساتلې نه یې ویلې چې کېدلی شي کور کې به ورته حالت معلوم و چې عکس العمل خلک پلار ښکاره کوي. لیونی دی. په وخت تېرېدلو سره داسې 1981 کال به و یا 1982 لکه دا خپله د جوزف فریڅل د قوله که نه د هغه د خولې نه وی چې شروع مې وکړله چې زه خپل زیرزمیني لاندې جوړه کړمه. دوی یو غټ کور لرلو موږ کولی شو هغه د کور او د دغه عکسونه یې واچوو څو منزله کور و خلک ورکې کرایي م اوسېدل. ده غوښتل چې دا لاندې زیرزمیني کې یو خاص کوټه جوړه کړي یو خاص دغه جوړ کړي که نه. او دې وخت کې د ده دلچسپي خپلې د 15 کلنې دې وخت کې چې 15 کالو وه الیزابت ته ورو ورو یې د دلچسپي ډېره شوله
لکه اهم. اره پیره به یې ورته کتل، خو داسې بله سترګه باندې به یې ورته کتل، نورمال دغه باندې یې ورته نه کتل. الیزابت به چې هر څه کول د کنټرولوله. الیزابت د ملګرو سره اجازه نه لرله. الیزابت ملګري به چې کله راغلله، ملګري یې یوه کیسه کوله، وی چې زه به کله راغلمه دوی کور ته، وی ده به راته وی چې ځه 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 ورکېږه ورکېږه، دلته ته په هېڅ شی دې نه دي پکار، وځه وځه وځه. الیزابت واه! سره ته نور اجازه نه لرې وګورې. نو ملګري نه پرېښولی ورسره، خو هر څه د الیزابت قدم یم چې اخیستلو د غوښتل هغه ټول کنټرول کړي، ویې ګوري چې دا څه کوي، څه رقم ته ده. او دلچسپي ډېره زیاته ورسره ښایېدله که نه. نو کله چې الیزابت د 14 کلو شي، جوزف فرېتزل د اول ځل دپاره وایي چې دا ماشوم د مشکلاتو نه ډک دی، دا خرابه ماشوم دی، ښه ماشوم نه دی، ښه لور هم نه ده که نه. دا ټولو له غواړي دا سترګو خوله کې ورته واچوي او سترګو کې ورته دغه کړي که نه، ټولو مغزو کې دا ورته دغه کړي. لکه مور ته یې وایي چې دا لور دې بیخي بد عمله ده، دا لور دې هېڅ ښه جلکۍ نه ده، او خویندو ورونو ته مې دا یو خبره کوي. خپله هم الیزابت هر پیره په دې باندې رټي چې ته ښه جلکۍ نه یې، ته بده یې، ته داسې کوې تاسې کوې، په ډېرو شیانو باندې لکه ټیټوي، ښه چلند ورسره نه کوي که نه. نو اهم. دې وختونو کې الیزابت لکه 1983 کال کې دا د اول ځل دپاره د خپلې یوې ملګرې سره ځي په سفر باندې، او جوزف پوهېږي چې یاره دا د کور نه وتښتېدله، دا بیرته نه اهم. راځي، دا لاړله د کور نه. نو کله چې دوی راپور دغه کړي، پولیسو ته راپور ورکړي چې یاره زما لور ورکه شوې ده، او یا هغه بله ملګری م ورسره لاړی، ملګري م ورسره لاړی که نه. نو 2 ورځې وروسته د هغې نه دا راپیدا کېږي. دا جلکۍ پولیس دا راپیدا کوي او د جوزف ته زنګ وهي چې یاره تا لور موږ راپیدا کړله او إمم. راشه. جوزف د دې ځای نه خپل ځای نه ورځي وین ته ورځي او خپله لور په موټر کې راکښېنوي او راولي. ښه ښایسته وایي کور کې. ویل سم ډېر ویل ټکول دا شیان خو ورته دغه کوي. بېرته یې راولي. چې بېرته یې راولي، دې وختونو کې لکه همدغې کال کې دله دا ځکه دلته خو داسې دی که نه چې ته لاندې کور کې یو شی جوړوې که نه، اوس فکر وکړه په باغچه کې دې یو شی جوړوې، نو ته به د ښار نه اجازه اخلې که نه. اهم. دغلته هم چې هغه د هغې کور کې یو شی جوړوې، نو ښار له باید اول عریضه ورکړې، اجازه ورنه واخلې چې یاره زه غواړم دا زما زیرزمیني مثلا جوړه کړمه، یا دغلته غواړم کار شروع کړمه، ساختماني تغییرات راولمه. نو په همدغې کال کې چې کله الیزابت د کور نه لاړه شي، خدای بیرته راپیدا کړي، کور ته یې راولي. په همدې کال کې ده ته دا اجازه هم ورکول کېږي چې دا کولی شي خپل کور کې تغییرات راولي. بس دا نور زر زر شروع کوي چې دا کور سم څه یې جوړ کړي، سم یې دغه کړي که نه. اهم. لور یې راوسته، ویل یې دغه کړله، نو دا اوس سوچ کوي چې ښه لور مې مثلا ده خپله دا خبره وکړله چې الیزابت چې وه هغه ښه ماشوم نه و، لکه په ځوانۍ کې وه او خرابه ملګري لرل او سګرټ یې څکول، کور نه لاړله، وتښتېدله که نه. نو ما باید یې سوچ کړی وی چې زه اوس څه وکړمه، لکه دې دغه کې څنګه یې کنټرول کړمه، زه باید د دې دپاره یو لاره وګورمه. اهم. دې دپاره بس دا د هماغه د خپل ملګرو سره هم خبرې وکړي، او دغه لاندې ساختماني ملګرو له البته نه وایي چې دا زه لاندې ساختماني کارونه په دغه زیرزمینۍ کې ویلې جوړومه. اهم. ملګرو ته صرف وایي چې زه غواړم دا لاندې ځای مې جوړ کړم، د کور لاندې زیرزمیني مې جوړه کړم، تکاوي جوړه کړم. بس هغې کې تغییرات راولي او داسې یو ډېر مغلق او پیچېدلی تغییرات پکې راولي، یو ځای ورکې جوړ کړي او خلاص. هر څه چې جوړ شولو، ځای آماده شولو، ایسته په 28 د اګوست 1984 کال کې دا راجګېږي او خپله لور بېهوشه کوي او لاندې زیرزمینۍ ته یې پرېږدي، زیرزمینۍ ته یې ننباسي، هماغه ځای چې جوړ کړی دی هغلته یې ننباسي، او دا لکه تړي هلته، دا داسې یو ځای ده چې د ده نه علاوه هغلته بل چا دا ځای نه شو راپیدا کولی هغې زیرزمینۍ کې، او نور بیرته راځي پاس، نورمال خپل ژوند نورمال دغه کوي، او هغه بېهوشه ده.
یو څونه وخت وروسته لکه دا پرې لاندې ورځي او هغه بند یې ورته راخلاص کړي، خبرې ورسره کوي، دغه ورسره کوي. خو دې نه وروسته الیزابت بیخي د اوس مخ einfach خپله لور یې لاندې کیلر ته ویوړله او لاندې کیلر ته یې ویوړه، بېهوشه او لاسونه او پښې خپله هر څه لور ورته تړلې دي. خپله لور یې. خپله خپله لور 18 کلنه لور یې. آه. چا به باور نه کېږي که نه. خپله 18 کلنه لور یې لاندې زیرزمینۍ ته یې ویوړله او لاسونه پښې په تړلې دي او بېهوشه که نه. واو. اول 2-3 ورځو کې خو لاسونه پښې بیخي تړلې وو، بېهوشه وه او بیا په درېیمه ورځ باندې بیا په خېټه کې ورته لکه یو زنځیرونه واچول که نه چې هغه تشناب ته وکولی شي لاړه شي. واه. داسې یې تړلې وه څونه او فکر دا یې دې له کړی ده. د هر څه دپاره دا دغه د کیلر دا د زیرزمینۍ چت دونه ټیټ و چې دا په جګس لکه چې نورمال ورکې ودرېږي په سیده قد باندې دا نه شوه درېدلی. همیشه باید کوپه کوپه لاړه وی، داسې ولې یې ټیټ کړی وی یا سر یې ټیټ کړی وی که واه. نه. داسې لاړه وی لکه پوره چت نه و چې دا سیده لاړه وی. نو دا یې هلته ایساره کړه او دا به بېرته بیا پاس تللو. پاس کور کې نورمال مور، خور ټول نورمال ژوند کوي. همسایه‌ګان کوم چې د کرایه داران دي هغوی نورمال ژوند کوي، دغه کوي. نو خو الیزابت نورمال ژوند ورکه نه کوي. شوله. اوس دا خو هغه خو پاسم تروریست یې ټوله ورځ کول که نه. داسې نورمال ژوند نه چې هغسې لکه خوشحاله او یا خوشبخته ژوند دي. داسې نورمال هغه خو ژوند چې ډېر هغوی سر نه کنټرول خبر نه دي. یا کنټرول یې کولو د ماشومانو باندې پاسم او لاندې ټولو لاره پرې غوسه کېدلو ویل خپله ښځه مې پاس ویله ډار نه سمه یې ډېره. چا هېڅ پوښتنې یې چا هم نه کول فکر کومه. نو هیچا دا دغه جرئت نه کولو. داسې نورمال لکه عادي ژوند لکه دوی خو عادي دغسې وو روزمره چې ویل ټکول خوري دغه خوري. خو دې نه هېڅوک نه و خبر چې لاندې په زیرزمینۍ کې زمونږ لور یا د مونږ دغه ایساره کړې ده، بنده کړې ده او مونږ هلته پاس ناست یو. یو 2-3 ورځې لکه یو میاشت وروسته نه 2-3 ورځې ځکه دوی بیا ورپسې هم نه ګرځېده که نه. 2-3 ورځې وروسته هغه خط مې چې تا ته اوله کې ولوستلو هغه خط په لاس لیکل شوی خط راځي. د دوی په د خط په باکس کې پروت وي. د الیزابت په لاس باندې لیکل شوی دی دا خط او هغه هم په زوره مور یې دا بشپړتیا لولي. ورباندې لیکلی دی. 100% څونه خر او دی. او مور یې دا خط مور و پلار یې دا خط لولي. نو دې دپاره دوی بیا پولیسو ته دغه نه کوي چې یاره زموږ لور ورکه شوې ده. ځکه خط کې لیکلي دي چې زه ښه یمه، زه یو ګروپ سره یو ځای شوې یمه، هر څه ښه روان دي او ما پسې مه ګرځېږئ. نو یا دا او سم چې په غوسه اتلسم دی. چې دا اروپا کې چې اتلسم شي هلته به مور او پلار هم اجازه نه لري چې اوس تا پسې دونه ډېر وګرځېږي ځکه ماشوم نه یې نو ورته خپل ژوند لري او هلته چې ورک هم شي بیا خلک وایي ښه لور دې 18 ده دغه میسج چې درته ولیکلو نور مه پسې ګرځه خپل کار دی نو دونه کومک هم کېدلی درنه شي یو کوي. چې کېدلی شي ځکه 18 کلنۍ نه بعد دلته کولی شي خپل کور نه کډه وکړي لاړ شي که نه. که ماشوم کیسه کې لکه څنګه چې سلما ګل وویل ماشوم کیسه کې ډېر پام کېږي، ډېر دغه کېږي چې ماشوم کله ورک شي یا یې کور نه لاړ شي. خو داسې د 18 کلنۍ نه چې جګ یې هغه زه کوي چې ته اوس یو غټ انسان یې، ته عقل اروپا دې پوخ ستا شوی باندې دی. ماشوم نه یې ماشوم نور نه یې او ته خپل ښه او بد سنجولی شي که نه. یو چا سره به لاړه وې. دا څه مشکل نه ده، دونه غټه خبره نه ده. خپل کار دی ته چې لاړې نو دوی پولیسو ته هم نه ورځي او بس دوی دې باندې دا مور یې چې دا او دا خلکان چې دي دا ټول مطمئنه کېږي چې زه دا لاړله که نه د یو ګروپ سره یو فرقې سره یو ځای شوې ده. او دا په دې شاوخوا ته همسایه‌ګان چې دي دا خپله د دوی چې دا کوم کرایه داران لري خپل دوستان چې دي دې ټولو کې هم دا خبره دا خپروي چې الیزابت لاړله او داسې یو ګروپ سره یو ځای شوې ده که نه. مثلا خپل ژوند غواړي وکړي چې سفرونه کوي او چېرته ځي بل چېرته ځي خو یې کور نه وتښتېدله. دغه زیرزمیني چې کومه دوی جوړه کړې ده د خپل دغه له وایي دا څه ورته وایي دا لاندې چې چاته د خپل کورونه نور یې په کرایه باندې ویر کړي دي دوی ته وایي او دغه همسایه دلته چې څوک اوسېږي دوی ته وایي چې تاسو اجازه نه لرئ چې زیرزمینۍ طرف ته ور وګورئ که نه. په ډېر سخت لکه وایي هلته برق به مو ونیسي، برق به درته شارټ تېر کړي دغه به درته تېر کړي. ډېر لرې ځای پورې هغه دا سیمې خاردار تاو کې وایي چې تاسو اجازه نه لرئ چې
زیرزمینۍ طرف ته ویر شئ که نه، نو سمسي لکه دغه ولګئ چې څوک هلته امم قدم هم وانخلي. ځکه چې ده ډار د دغه باندې نه ټولې سم ډار کړي وو، سم دغه کړي وو. نو هغه ټولو ویلو چې مونږ لکه سر نه دغه مو کیسه نه کوي. کړلو. یو ورځ به یې دروازه خلاصه وه، هغه یو کرایه دار وی چې دروازه خلاصه وه، غوښتل مې چې ویر شم ویر نه شم. بیا مې وی چې څه مړه لکه ورکې که رښتیا چې شی ونه شي که نه یا دغه شي او د لیوني سره به څوک و به څوک ورسره دغه کېږي. زه نه به ویر څمه، ویر نه راغللو. نو هیڅوک د ډار هم نه ویر تللو، نه دغه کېدلو. امم 1993 کال کې اقصو دا خبره خو مې ونه کړله چې کله ورو ورو چې دا جلکۍ د خپله لور الیزابت چې هلته ایساره کړله، نو دا به دوامداره تړلې وه. ده شروع وکړله چې ورو ورو تجاوز په خپلې لور باندې وکړي. لکه که تړلې به وه که نه به وه تړلې، ده به تجاوز ورباندې کولو هر وخت کې. سمه ډېر لکه ډېر ځلې ورباندې تجاوز کړی دی. څنګه مې چې وویل چې الیزابت په دوامداره تړلې وه، نو او خو ده ورباندې هر حالت کې تجاوز کولو. بیا داسې وخت راغو چې ده ځان راحته نور نه احساسولو چې کله به هغه تړلې وه. دې دپاره نه چې هغه ته تکلیف رسیږي یا څه شی کېږي، دې دپاره چې دا پکې راحت نه و، دا پکې ارامه نه و. نو ځکه به بیا صرف تجاوز به چې په کولو هغه وخت کې به دا راخلاصه کړله، تجاوز به یې ورباندې وکړلو، بیا به یې بیرته کلکه تړله که نه، لاسونه پښې چې دا جیګه نه شي یا خر دغه ده. ونه کړي، لاړ نه شي که نه. 1993 کال کې د جوزف کور ته او د روزمریا کور مخې ته یو ماشوم ایښی دی، لکه په یو ټوکرۍ یو دغه کې یو ماشوم کېښول کېږي. او هغه ماشوم یوه جلکۍ ده، تقریبا د 9 میاشتو ده، او یو خط ورسره ایښی دی. اوکې. هغې خط کې داسې لیکلي دي: ګرانې مورې، ګرانه پلاره، دا د ما ماشوم دی. د دې نوم الیزا دی. ما ورته تقریبا تر 6 میاشتو پورې خپلې شیدې ویر کړلې، خو اوس دا ورو ورو غټېږي او نور زه نشم کولی دې باندې پام وکړمه. تاسو پوهیږئ چې زه د دې ګروپ سره یو ځای شوې یم. هیله ده چې تاسو د ما وړکۍ لورکۍ باندې پام وکئ او دې ته ښه پرورش ورکئ. د تاسو الیزابت. الیزابت دا خط په خپل لاس باندې لیکلی دی، او دا ماشوم لکه بس د دوی مور و پلار یې اخلي. جوزف خو پوهیږي که نه د دې حالت نه، نو خو روزمري او دا نور نه پوهیږي. متوجه چې مور یې داسې ساده ده، هغه به خوشحاله وي چې لور سره لږ یو رقم ته کومک وکړي او هېڅ په کېدلی دې کې شي پوښتنه به یې نه کوي، یا ځکه به یې یا اکسپټ به کړی. یا ځکه به یې اکسپټ کړي وو. اخلي او دا ماشوم نور لکه پام دوی ورباندې کوي که نه. یو کال وروسته 1994 کال کې یوه بله جلکۍ د دوی د کور مخې ته ایښې ده، د هغې نوم مونیکا دی. او همدغسې د الیزابت په لاس باندې یو لیکل شوی خط ورسره یې لیکلي چې دا ما بل ماشوم دی. 2 کاله وروسته بیا یو بل ماشوم د دوی د کور مخې ته کېښول کېږي. دا څه رقم؟ او هغه ماشوم چې دی هغه وړکی دی، او دا وړکی چې کله دوی کور مخې ته ایښی، د هغه مخکې مې وویلې پاول هغه د جوزف کلک ملګری و. نو هغه وویل چې جوزف ما له زنګ راوویل او سم ډېر په غوسه و چې وګوره اوس بل ماشوم هم راوړی دی، موږ یې کور مخې ته ایښی دی، او دا څه رقم ته لکه بده ښځه، بده جلکۍ ده، بده ښځه ده. ډېره غوسه مې ورته راځي، ماشومان را پیدا کوي او راولي د ما یې کور مخې ته یې اچوي، دا څوک غټوي، څه رقم ته دا څه کوي. رقم سړی غوسه کوي مې نو راغلی شه. یا دا دغه ویلې پاول وی چې ما هم لږ ورسره لکه دغه مې وکړلو چې داسې خو نه کېږي چې دا ماشومان را پیدا کوي او راوړي به یې تاسو کور مخې ته به یې کېدي. دا خو هېڅ ښه نه ده، ښه کار نه چې دی. نه بد کار دی. دغه بد کار دی. نو دا ماشومان یې راوړله، هلته یې واچوله، دغه شي. بله ورځ ته د الیزابت 2 غبرګون کې دا خبره چې اوس کله الیزابت را خلاصه شي، بیا هغه دا خبره کوي. الیزابت 2 غبرګون کې ماشومان پیدا کېږي. 2 غبرګون کې ماشومان پیدا کېږي. هغه یو ماشوم یو وړکی ډېر زیات مریضېږي او لکه سپرایز خود پې مریضېږي. او هماغه لاندې ځي کې مړ کېږي.
کله چې هلته مړ شي نو جوزف هم ناست وي اوکې اوس د ماشوم باندې څه کوو هغه راغلي په هماغه زیرزمینۍ کې داشونه و لکه هغه بخارۍ وه که نه داسې داش نه بخارۍ هماغه د هغې کې ماشوم ماشومې جسد واچوله. او د هماغه وړکي ماشوم جسد راغلي په هغې مای بخارۍ کې ګاډ! اچوي سوځوي او ایره یې راغلي پاس په باغچه کې یې اچوي دا دغه خو کوي چور لکه لیونی بیخي دی دا سړی. وحشت هیڅ ما دپاره ټکي کم دي چې ورته ووایم چې څه شی دی وحشي دی څه شی دی نه خر؟ پوهېږم خر هم ښه دی مړه خر خو داسې کارونه نه کوي خر له دې بېزتي وکړي خرم. یا نو دا ماشوم هلته سېزي او دا بل ماشوم ژوندی پاتې کېږي ټول مجموعاً دا ماشومان الیزابت ماشومان د خپل پلار سره زیږوي لکه دا ورباندې تجاوز کوي داسې نه چې دا د زړه یې خپل غواړي یا دغه وکړي تجاوز د لاسه او د دغه د لاسه بدعمرۍ د لاسه دا ماشومان د خپل پلار سره زیږوي چې 3 ماشومان یې پاس ویوړل یو ماشوم یې مړ کېږي هماغه چې داش کې وسوځوي او 3 ماشومان لاندې د الیزابت سره د اول نه تر اخره پورې چې کله دا تر څو به پورې بیا راخلاصه شي ورسره مهم. پاتې کېږي هماغه ځای کې دي نو دا تقریبا 40 کاله که نه دا جلکۍ هلته الیزابت خو دا څه رقم ژوند دی؟ څونه کاله؟ 40 کاله هلته یو کور لاندې ایساره یې خپل پلار سره د لکه ښځې او مېړه غوندې ژوند کوي. و 3 ماشومان هم لري. ماشومان خو غټېږي. هغه څو کاله وو آخر کې؟ دې نورمال د سړي داسې فکر کولو چې پاس یو لکه هماغه زړه ښځه لري دغه لري نورمال څه خو د د دنیا دې په کیس سترګو کې هیڅ کې شی هم نورمال نه دی. او مور یې دنیا په نورمال نه ده. پلار یې نورمال نه دی. دنیا په سترګو کې لکه ښځه میړه دي او فامیل دی او دا دی او هغه دی او لاندې د غوښتلو چې الیزابت د ما لور ده د ما لکه د ما ښځه ده ښځه ده. او ښځې په شکل باندې ورته کتل ده وی چې ما ډیر ځان سره سوچ وکړلو چې لور به مې بندۍ کړمه د دې بد عمل نه لکه دا سیګرټ یې څکول یا مثلا ځوانۍ وخت کې وه کور نه لاړه وه ما وی چې زه یو رقم ته دا باید کنټرول کړم رای ولمه بندي مې کړله او ورو ورو مې دا زه دې ته ډېره هڅېدلم دغه یو شی چې منع وي یو شی چې اجازت نه لري که نه اوس لکه خپلې لور سره خپلې لور باندې تجاوز کول دې شي هر پیره زه نورم لکه دغه یې راته زیاتولو جرأت یې راته زیاتولو او ما دې فیصله وکړله چې یاره دا یما لور ده زه دې باندې حق لرم چې هر څه وکړم که نه او ځکه مې څوک پرېښولم نه چې دغه ته راشي د زیرزمینۍ خواته رانږدې شي ځکه دا لکه یما پاچاهي چې وي دلته او زه یې دې پاچا یم او هېڅوک هم اجازه نه لري چې دلته نږدې راشي دلته خبرې وکړي دلته صرف زه فیصله کوم که زه یما لور باندې هر څه کوم که زه هر څه چې زه کوم دا یما فیصلې دي ته نه کله چې الیزابت لکه 15 کاله اوس په دې بند کې لاندې په زیرزمینۍ کې بند دی جوزف فریتزل سی د خپلو ملګرو سره تایلند ته سفر کوي نو کله چې تایلند ته سفر وکړي هغه ملګری پاول ورسره وي هغه وی چې دا سم نورمال خبرې به م کولې خنداګانې م کولې او نورمال اکټ یې کولو یو ورځ وی مونږ چې زیاتګۍ سفر هم زیاتګۍ خلاصېدلو راتللو کور ته نو مونږ بازار ته لاړلو بازار ته چې کله لاړو نو ده وی لاړلو داسې ښایسته ښایسته د خوب کالي ښایسته رنګونو کې واخیستل او داسې یو رقم ته نور کالي واخیستو چې داسې لږ تنګ غوندې وي دغه وی منګه ورته وکتل او وی چې دا شیان خو کله په روزمري کې نه ځایږي دا خو بیخي واړه دي دا چاته داخلي او وی د چې کله دا کمره ولیدل سم په غوسه شو چې کمره د ښکته کمره عکاسي مه کوه دا هېڅوک هم باید په دې شي باندې پوه نه شي دغه نه شي بیا منګه له سوال پیدا شو چې دونه واړه شیونه او داسې ښایسته د خوب کالي او دوی ورنه پوښتنه وکړله چې ځکه دوی ته سوال پیدا شو چې دا چا له اخلي هغې ورته وویل چې په کار دی نه چې پوښتنه وکړي دا مې زه یوه ملګرې لرمه هغې له یې اخلمه بیا موږ خپلو ملګرو خپل منځ کې وویل چې هر سړی لکه کېدلی شي یو څنګ کې هلته واده یې کړی هلته یو ملګري لري دونه غټه خبره نه ده سړی ښځې هم کېدای شي داسې کوي خو تو دې دغه کې
سبب به دی یا خو دې دغه کې اوس سړی لکه مونږ ووایو چې ځه وکېنه چې ښځه ملګرې لرې فامیل خبر نه شي. دې د په لاسه وی مونږ ووایو چې زه خیر د کمرې نه به دا دغه غوڅ Saran کړو. am totally one Andy. او نو دوی به نورو پوښتنې ونه کړلې خو هغې وویل چې دې کې زه شاهد وم چې هغه ښایسته ښایسته کالیګانې واخیستل. نو کله به دا 40 څه کاله دوی فایده چې داسې ژوند شهید وي چې آخر کې دې چې هم نه ونه کړلو کمکه نه پیدلو که څه نه. فایده یا نه او پیدلو م، د دا 40 کالو کې داسې ژوند کولو چې هملته یې اشپزخانه غوندې جوړه کړې وه چې هغه ماړۍ پخه کړي، هملته یې تشناب جوړ کړی و، هملته یې هماغه توشکه وه، کله به چې نوی کال شو تحفې به یې راوړې دې ته او هغه 3 ماشومان یې چې کریسمس لاندې او وو هغوی شام له او دا خو لکه نوی هغه ناتاشا کمپوش ستوري ده که او نه بیخي هغه ما چې هغه خو هم دې داسې کوله لنډې چې لاړو هغوی له یو داسې ژوند کوي لکه چې نارمل ژوند یې کولو او او هغه د جوزف دپاره د وخت په تېرېدلو سره د هغه خپله د هغه د قوله وی چې ما لپاره دا لکه نورمال شولو. نور ما لپاره داسې شی نه و چې دا والله داسې غټه ګناه ده چې زه مې خپلې لور باندې تجاوز کوم یا د هغې سره 3 ماشومان Oh my لرمه. god نور هی واه ما لپاره دا په وخت تېرېدلو سره عادي دی. دا داسې دی که تا خپله پام کړی که یو دروغ کله ووایې که نه یو وړوکی دروغ یا اوله نه کیسه مو بد احساس لرې بیا بل ووایې بیا بل ووایې یو وخت کې ورسره بیخي عادي او شي یو که نه. وخت کې ښځه مړه وه او زمړه دې باندې څه شی کېږي. نو دا هم داسې و چې اوله کې خپلې لور باندې چې ډېر تجاوز یې وکړلو او بیا یې وروسته ورسره بیخي عادي شو ویل چې دا خو نور نورمال دغه دی. اولادونه مې دي ورسره او زه لکه زما فکر کوم ښځه ده. الیزابت چې ماشومان یې کله چېرې پیدا شول زه فکر کوم ما چېرته واورېدله چې هغه راپرې تجاوز چې ورباندې کولو ماشومان یې بل کوټې کې ایسارولو هغو باندې ګروپ یې کولو او الیزابت اول وختونو کې هره پرې چغې ویلو هغې ویلو چې کومک وکړئ یو څوک ورسره او ماشومان چې پیدا شو هغې نه پاتې چغې مې چې هم نه ویله هغه غلې آی غلې کېدله ځکه هغې ویلو چې ماشومان مې دا وانه وړي او آی دوله ده داسې پته نشي چې ما باندې او څه کېږي او نو ځکه فکر کوم هغه پر هم داسې یو فیلینګ و چې اوس ښه دا اوس ښه خبره ده ځکه هغه اوس نور چغې نه وایي او دا دم هغې دی به هم کیدای شي خوښېږي یا داسې څوک نه پوهېږي چې د هغه مغز څه رقم کار کول خو یو شی چې ماته اوس سوال پیدا شولو ته دې نه پوهېږې چې د الیزابت ماشومان پوهېدل چې دا دوی نیکه دی لکه دا د الیزابت پلار دی که نه دې کې ته نه دغه چې کړي ځکه دا هغې ما له سوال پیدا شو. داسې خبرې چې هغې خپل ماشومانو لپاره چغې مې چې هم نه ویلو او داسې اکټ یې کول چې هر شی صحیح دی زه فکر نه کوم چې هغو له ویله چې خپله دا نه یې به یې نیکه دی ویلې که نه. زه فکر کوم چې هغو لپاره چې لاندې ځکه هغو داسې یو ډکي ځکې یو ځای و داسې او نه پوهېږم څونه غټه کوټه خو نه وه یوه کوټه به دا یې وه بیخي وړوکی او کوټه وه. یا چې هغه هم لیوني نه شي چې اوس هغو له رښتیا خبره وکړي څوک شی وشي که نه او هیڅ شی هم نه کېدلو ځکه einzige Person و چې کوټ باندې پیدلو یوازینی یوازینی سړی و چې کوټ باندې پیدلو او هغه چې پاس مړ کېدلو یو شی هغه باندې کېدلو کېدای شي موټر ټکر کې مړ کېدلو هغه هم لاندې مړ کېدلو ځکه هغه کوټ او یې چېرته هم نه دی لیکلی او هېڅوک هم ورباندې نه پوهېدلو او داسې هره پرې ډارول هغه ویله چې تاسو اوس زه چې اوس دلته لاندې لاړ شم او تاسو ما یو شي باندې مړ کړئ یا ووایئ تاسو نشئ وتلی ځکه باندې بمبونه دي او او نور چې زه غواړم زه کولی شم تاسو هر وخت مړ کړم یا مړۍ رانه وړم هغه سم abhängig شوي ورنه د لکه ده لاس ته ناست و ده دغه ته ناست و ځکه که نه ده هغو هر پورې شی کولو چې هغو تړلي شی وه. ویله او زه فکر کوم چې هغو چې نونه شوي او ماشومان هغو هېڅ بل ژوند نه پېژندله که نه او وړکتوب نه چې یو شي کې راغټ شي که نه دغه خبره ده چې تا لپاره نورمال راښکاري خو هغه بل نفر دې که وګوري بیا به درته وایي چې او دا ژوند خو د نورمال دا نه دی څه دا رقم دغه ژوند نه نورمال و او نو دوی هماغه نورمال لکه نورمال اوس غلطه خبره ده خو عادي ژوند یې کولو د دغه سره څه ورته وایي هم د جوزف فریتزل سره او وخت تېرېدلو Schicksal وخت دغه کېدلو akzeptiert او لکه خپل قسمت ته خپل دغه له تسلیم غوندې شول چې بس دا زموږ قسمت دی که نه. الیزابت هم دې دپاره تسلیم شوله او اولادونه خو بیا زو ځکه هغوی ټول د دې نه ډارېدل چې والله رښتیا که موږ دلته دا سړی باندې یو څه وکړو دا مړ کړو او باندې لاړ شو نو کېدلی شي هلته بم ایښی هغه وچاودېږي او موږ ټول ورکې مړه شو که نه. دې نه ټول ډارول دغه کولې
نو ډېرې لکه مغزي ورته ډېر ور خرابه کړي وو یا مغزه دې خرابېږي چې باندې ځای نه وینې او چې و داسې ورکې ځکې ساره وي فرش ایر نه وي پکې و خود پرې مغزه خرابوي البته خو خیشتم وي یو کلر خو و خیشتم نم غوندې لري. کلر چې زرزمینې ته چې سړی لاړ شي داسې نم غوندې وي میږه کانم فکر کوم هلته لاندې و هغې وي له هغې زه داسې زه کله چې خپله زرمینې ته لاړ شم زه سمه وډاره شم یا پخوا زه ډېره ډارېدلم اوس خو له کټه شوم اوس خو دونه نه ډارېږم خو پخوا سمه ډارېدلم اوس چې زه فکر کوم هلته لاندې ایساره شوې او هېڅ ګروپ هېڅ شی هم برق نشته واه نه پوهېږم د هر څوک چې هلته راشي یو خبر درته وکړي خود پرې ما مغزه ده باور کوي ځکه د ما مغزو له هېڅ هغې به هم هېڅ فکر نه کوه چې پلار یې داسې کار ورباندې کولو او بیا چې داسې یو شی ورباندې وشي هغې به ویلی اوس چې دونه یې ورباندې وکړلو ما به یې مړه کوي خود به هلته بمب به یو شی کېښولی دی ځکه د باندې به د هر چي شي باور و چې دا هر څه یا کولی شي که نه دا شی چې ځکه کولی داسې شي هر کار څه چې کولی کوي شي. هغه یو پولیس چې کله دا کیسه راښکاره شوه دنیا ته راښکاره شوله هغه پولیس وی چې زه د دغه بوی د دې زیرزمینۍ بوی چې زه کله ورته داخل شوم هغه بوی وی دلته اوس دونه ډېر کلونه شوي دي خو هغه بوی تر اوسه پورې ما په مغزو کې دی هغه بوی ما هېڅ لکه مغز نه مې نه وځي دونه بد بوی و زه هېڅ تر اوسه پورې نه پوهېږم چې دې 4 نفرو هلته لاندې څه رقم ته ژوند وکړلو څنګه دونه کاله ژوندي پاتې شول د دې بوی د لاسه. نو وخت تیریږي دا تقریبا د 3000 نه ډېر ځله خپلې لور باندې تجاوز کوي هغې سره 7 ماشومان زېږوي 3 ماشومان یې پاس رڅي چې د مور و پلار یې غټ کړي یو ماشوم یې سوځوي په دغه کې مړ کېږي وړکی بیبي وي هغه مړ شي مریض شي مړ شي او بس بیا دوی به په بخارۍ کې د جوزف یې په بخارۍ کې وسوځوي او 3 ماشومان د دوی سره د دې الیزابت سره لاندې پاتې کېږي په زیرزمینۍ کې او همدې سره غټېږي. بالاخره یو وخت راځي چې د دوی د مشر ماشوم چې دی یوه لور ده یوه جلکۍ ده هغه مریضېږي سمه سخته مریضه شي تبه یې وي تبه یې هېڅ نه ښه کېږي هر څونه چې ورته دوا ورکړه ځکه جوزف به بیا د پاس ځای نه دوا او په خپل هغه خو ګولۍ او شیان ورته نه اخیستله کوم چې ډاکټر نه باید واخلې هغه یې ورته نه اخیستل ځکه ډارېدلو چې ګیر نه شي او بیا هره پرې داسې وړکي شیان یې ورته اخیستل ته د هوستن زفت شیان ورته اخیستل سم یې ورته نه اخیستل د ټوخلې فکر کوم شربت یا ځکه دې لاسه سمه مریضه شوه یا که داسې که نه چې بغیر د نسخې نه چې کومه دوا اخیستل کېږي په مغازه کې یا دواخانه کې هغه دواګانې اخیستلې هغه د ډاکټر چې نسخه ورکړي هغسې دوا ده نه اخیستله که نه چې چا ورباندې شک رانه شي. نو کله چې الیزابت خپل پلار له شله شي چې دا مریضي نور هم ډېره سخته شو خدای نه کوه اوس مړه نه شي دا خیر د شفاخانې ته بوځه ډاکټر ته یې بوځه جوزف یې مني او ورته وایي چې راځه لکه بوځي شفاخانې ته یې بوځي چې کله یې شفاخانې ته بوځي د دې جلکۍ سره یو په لاس لیکلی خط وي هغې خط کې لیکلی چې ښاغلي ډاکټرانو خیر دی د ما د لور سره کومک وکئ او زه بیرته وتښتېدلم یا داسې یو شی که نه زه بیرته لاړلم او دې تر اوسه پورې دا بغیر د ما د پلار نه هېڅوک نور نه پېژني او هیله ده چې دا تر اوسه پورې هېڅ شفاخانه کې نه وه لکه اول ځل دپاره شفاخانې ته رڅي او هیله ده دې سره کومک وکئ او زه نشم کولی چې هغې سره کومک وکولی شم زه بیرته لاړلم د هغې مور الیزابت نو ډاکټران دا خط لولي د جلکۍ په وجود باندې ډېر داسې شنه شنه ټاپونه دي داسې وضعیت یې بیخي ښه نه دی که نه نو هغه خو فکر کوم وایي چې داسې مې هېڅ نه ده لیدلی ځکه مېرې مې هېڅکله نه وه لیدلی سپینه وه بیخي سمه تللی نه ډېر شیان و چې په هغې هغه هډوکي ویټامین ډي که نه هډوکي دې هم کمزوري ځکه کله چې ویټامین ډي رانه شي وجود ته هډوکي یو بل رقم ته نشونما کوي د پښې یو بل رقم ته غټېږي پښې هم داسې بل رقم ته دي او مخ یې ټول داسې تک سپین دی بل رقم ته سپین دی نورمال سپین نه دی نو ډاکټران چې کله دا شیونه وګوري او دا شنه شنه چاپونه او شیان وګوري د دې رنګ ته وګوري نو دوی لږ شک غوندې پیدا شي چې دا څه رقم ته دغه ده کوشش وکړي چې مور یې را پیدا کړه که نه او بله کیسه دا یي چې ډاکټران هر څه په شفاخانه کې
ټول شاوخوا ته پوښتنې وکړي، هېڅ شفاخانه کې دا ایده د پیدایښت د دغه شی نه وي که نه، چې دا په کومه شفاخانه کې پیدا شوې ده، څه وخت ډاکټر ته لاړه ده، هېڅ نه کورنی ډاکټر وي، نه د بل ځای ډاکټر مکتب وي. د هیڅ مکتب هم نه و. مکتب اسنادونه هېڅ شی هم نشته. څنګه دا د 1900 کالو ده، هېڅ شی هم تر اوسه پورې نشته. هېڅوک هم دا جلکۍ نه پېژني. دا څه رقم دغه ده. ډاکټران شکي شي ورباندې، ډېر شکي شي او هغوی شله شي چې دې مور باید راپیدا کړي، مور یې باید راشي. نو جوزف دې وخت کې شله شي، لکه دغه شي چې اوکې اوس خو بله چاره نشته ده او الیزابت ځان سره بوځي که نه. کله چې الیزابت ځان سره بوځي، الیزابت ډاکټرانو سره چې کله تنها شي، هغه ډایرکټ ډاکټرانو ته ټوله کیسه کوي چې ما پلار موږه داسې ایسار کړي خو د اول نه تر نه، اخره او کوم. زه فکر کوم اوله کې ورته ونه ویله، اوله کې ډارېدله، کم کم یې ورته ویله، ځکه هغې تر اوسه پورې فکر کولو چې ځکه هغې هره پرې ورته ویله چې ته یو شی وایې ته مړه کېږې، زه او دونه ډېرې تمنچې او شیان لرم، زه کولی شم ته اسانه مړه کړم، هر څوک مړ کوم، هر چا له چې دا خبره دې وکړه هغه مړ کومه. صحیح دینه کیسه بعد یې ورته ټوله نه کوله، خلاصه او کیسه یې ورته نه شو کولی. او او ښه ما چې کله دغه کولو ما داسې ولوستله چې دا شفاخانې ته راشي، لکه ډایرکټ ټول کیسه دغه ته کوي. خو دا دا نه خبره کېدلی شي ځکه د وخت نه ډېر ډار ورباندې ایښی و که نه، دوی باندې هم نشو راوتلی، دغه ته هم نشو راوتلی. هغه خو او هېڅ هغې سره کیلر نه وتله چې هغه نه پوهېدله او چې دونه ډار یې ورباندې مې کېښولو چې دا اوس دا خبره چاله نه کوي. هغه او خو دونه فکر کوم هغه فکر کو چې هغه دونه ډېر ډار یې ورباندې او وکړله که نه چې هغه دا خبره یې چاله ونه کړي، ځکه زه فکر نه کوم چې هغې نه چې داسې نه وي هغې هېڅ ورسره نه وتله نه. په 26 د اپریل 2008 کال کې الیزابت او د هغې ماشومان لکه ټول د هغې قید نه راخلاصیږي. یعنې 24 کاله په 28 د اګوست 1984 کې دا بنده کړې وه، بېهوشه کړې وه، بنده کړې وه او په 26 د اپریل 2008 کال کې ټوله دنیا خبره شوله او ټول هی اتریش هی چا هی خبره ولړزولو. هم. دا پولیسو د هغې بند نه راوباسله او لکه دوی رواني ډاکټرانو ته، شفاخانې ته، اول شفاخانې ته چې دوی تداوي وکړي، علاج یې وکړي، دغه یې وکړي، هلته یې ویوړل. د جوزف ملګری پاول وایي چې تلویزیون کې لګیا و چې داسې الیزابت را پیدا شوی. ما وایي چې اوکې الیزابت را پیدا شوی، ماشومانو سره دغه سره، چې ډایرکټ د دغه عکس یې وښودلو. ما ویل چې ښه دا ښه شو، دغه شوله چې زه اوس جوزف ته ورته ویمه چې د جوزف عکس مې په تلویزیون کې وښود. ما ویل چې لکه دغه مې وکړلو چې هر څه ختم شوله، لکه ته نور خو نه یې ما ملګری یې، نه مې در سره رشته شته، هېڅ شی هم نشته، دونه داسې کار څوک څنګه کولی شي. نو د 24 کاله قید نه وروسته الیزابت د خپلو 3 ماشومانو سره راووتله او جوزف فریتزل ونیول شولو. جوزف فریتزل په 14 د 3 2019 کال محکمه کیږي او محکمه کې د قتل په جرم باندې، د تجاوز په جرم باندې، د بندي کولو په جرم، لکه د 4 نفره بغیر د کوم دلیله بندي کړي وو، لکه شخصي زندان غوندې جوړ کړی وو او د مزدوري چې هغه ځان ته د دوی نه ځان ته مینځي او مزدوران یې جوړ کړي وو. نو د هغې په جرم باندې عمري قید ورته ورکول شولو او الیزابت ته او د هغې ماشومانو ته د اتریش د خوا نه یو بله آیډنټیټي ورکول شوه، لکه یو بل شناخت ورکړل شو چې څوک یې په دې نوم باندې را پیدا نه کړي او بل ځای کې محفوظه ځای ته ویوړل شوه. لکه که الیزابت فریتزل وګورئ نو بیا خلکو کېدلی شي هره ورځ به هلته خبرنګاران ورتلل، د اولادونه به یې ځورول، عکسونه واخله، انټرویویان یې وکړه، دغه وکړه، دې دپاره بیا بل شناخت یې ورته بیخي ورکړلو چې هېڅوک هم دې شناخت نه خبر نه شي او پټ یې کړله، دغه یې کړله. اوس تا ماته لږ مخکې وویلې چې په 2018 کال کې فریتزل هم خپل نوم آیډنټیټي بدله کړله که نه؟ یا زندان کې ورته پرېښوله چې بدل کړي. او دې ته تر اوسه پورې غوسه یم ځکه هغه چې زندان کې وي او څوک چې خپل یا ماشومان چې ځوروي یا مړ کړي داسې زندان کې هغو سم ډېر ویل ورکوي، نور
هفتلینګه م. هغه وایي دا او نور زه فکر بندیان کوم چې هغه وي. او زه فکر کوم دا سړی ډېر وایي خوړلی دي ځکه نوم یې ورباندې بدل کړی دی چې نوي خلک زندان لاړ شي پوه نشي چې دا څوک دی چې م. ونه وایي یا یو شی ورباندې ونه شي م. ځکه نوم یې ورته بدل کړلو او اوس د هغه نوي نوم باندې څوک نه پوهېږي جرمني کې او اتریش کې داسې دی چې خپل like dass die halt seine Identität schützen د خپل هغه شناخت پټ و ساتي او پام ورباندې و کوي. و هغه خبره زه د خو پیشو په فکر جوړه کوم د چې دا ښه خبره نه ده نه هر بالکل څوک خو باید خو پوه پیشو شي په جوړه د وړو امریکا په کې خو جوګو کې دغه کواره به څنګه شي یا کواره باندې چې یا څوک زه پیژني. فکر کوم چې یو څوک راشي هغه به پوه شي چې دا ده یا نور خلک به ورته وایي یا کیدای شي ځان لی بوتل پته نشته خو کېدلی شي. سم بره خبره ده ځکه الیزابت شپاړس یا 11 چې وه یا هغې نه مخکې هغې انفیورنګ نه مخکې د تښتېدلو نه لکه د پلار چې دا پټه کړله او په زندان کې راوتښتوله. یا سم بره خبره ده الیزابت چې هغې نه مخکې پلار چې په تښتولی وه هغې خپل ملګرو له فکر کوم 3 خطونه لیکلي ول هغې زه کور کې مې زړه داسې تنګ ده داسې مې بد راځي هره ورځ کور کې چې یم زه اوس بل ښار ته ځم او هلته کار ګورم ما ټول نومونه مې ولیکلو او wünscht mir viel Glück so چې یو کار مې پیدا شي بل ښار کې ښه چانس راته وغواړئ او چې بل کور مې پیدا شو زه تاسو له یو ادرس مې لیږم ځکه دلته ژوند نه کیږي او هغه ښه پیدله چې پلار یې داسې بد سړی دی دونه بد یې ورباندې تېر کړی دی او هغه غوښتلو ته نه وتښتېږي او داسې اخر دقیقه کې داسې پټه یې کړه او ځکه دا ټول ژوند یې هغه ورڅخه راپټ په کړ. دا چې کله د 14 کالو هغې کور نه چې 2 ورځو دپاره لاړله فرېڅل هغې وخت نه پوه شولو چې یاره دا خو بېرته نه رسي خو داسې تصادف بېرته دا راپیدا پولیسو راپیدا کړله که نه ځکه فرېڅل وی چې دغه یې چې جوړولو ټول وخت یې همدې باندې نظر و که نه او دې په کرکټر دې په هر څه پوهېدلو چې دا پوهېږي چې هغه دونه سختیانې لکه د کور کې چې ده کوم حالت راخیستلی و چې هغه دا برداشت نشي کولی او ځکه کور کې نور مور ساده پاده وه هغه نه پوهېدله بیخي دا څه کوي څه نه کوي خو جوزف پوهېدلو چې یاره دا بېرته نه راځي که دا یو ځل هغه نوره دنیا وګوري نورمال ژوند وګوري چې څه رقم ته دا بېرته کور ته نه راځي نه دغه کېږي نو ځکه ده به په زندان کې یو کتاب یې ولیکلو کتاب یې یو څونه وخت مخکې را دغه شولو په کار نه ده چې دا وایي دا خر ده نه هغې کتاب کې داسې لیکلي هم نه دي چې یاره ما په دې 40 کالونو کې څه غلطیانې کړي دي یا څه رقم ظلمونه مې کړي دي هغې کتاب کې صرف دونه شیونه لیکل شوي دي چې ویلې مې داسې وکړل که نه لکه زه ملامته نه یم او زه مړه درته مې ویلو که نه په زه کار غواړم بېرته مې د خپلې ښځې سره یو ځای شم خپل فامیل سره مې یو ځای شم غلی شه نوره ته داسې شیان یې لیکلي بې معنا کتاب دی که نه په کار هم نه ده چې ویل ولای مننه او آفرین تا خبره مې درته کړله یا لیونی دی دا سړی دا باید نو دې کیسه کې اوس زموږ ماما څوک و ماما معلومداره و که نه بیخي ماما خو فکر کومه ډېر و که نه مور یې چې داسې زور یې نه لرلو چې هغه له لږ په غوسه شي لږ ورته ووایي چې بد کار کوي ورورونه خورګانې مې ډېر خلک و داسې ډېر ملامته نه و ډېر ملامته خپل پلار و خو تنها دنیا کې نه و که نه ډېر خلک و چې بله غټ انتقاد چې د مور باندې نیول شوی دی هغه دا دی چې هغه پولیسو یا هغه روانشناسانو مې هغه وایي چې ته یو میاشت هم یو چا سره تېر کې کرکټر باندې پوهېږي که نه چې دا څه رقم ته دی یا 2 کاله تېر کې یا 1 کال تېر کې نو تا دونه ډېر وخت تېر کړو ته خپل میړه باندې د قطن پوه نه شولې څنګه مور یې چې ته یا خپله لور باندې دی چې لور دې نه څي او ماشومان یې einfach دلته نه پرېږدي دا معنا هم دا ده چې خپل ماشومان یې نه پېژندله لور یې نه پېژندلو او نو لکه هغوی وایي چې موږ هېڅ دا باور نه کوو چې رښتیا یې د مور په هېڅ باندې نه پوهېدل هغه ملګری پاول وایي چې دا الکساندر هغه زوی چې کله لږ غټ شولو که نه دروازې مخې ته چې ښه یو وخت کې مې هغه ناست و چا سالګرا وه ناست چې اکسکټ داسې یو شی و چې لکه د جوزف د مخ نه چې د رش کولی کاپي وړکی جوزف ته کېنولی
بیا ما ورته وویل چې جوزف دې ته وګوره الکسندر خو بیخي لکه ته چې وړکې شوې وې دا خو بیخي تا کاپي ده که نه تا دغه د ویل چې اخ هسې چټي لګیا یې اخ هسې لګیا یې دا داسې نه دی خو وی لکه بیخي د هغه غوندې راښکاره کېدلو وی اوس پوهېږم چې ویلې د هغه غوندې راښکاره کېدلو یا اوس هر شي باندې پوهېږي دا ملګری اوس ټول خلک پوهېږي اوس هغه یو همسایه هم پوهېږي یو همسایه وایي چې ما یو سپی لرلو او هغه سپی به د دې زیرزمینۍ د پاسه دوامداره ګرځېدو او غوږونه به یې همیشه داسې نیغ ولاړ وو ټوله ورځ به همدغې ځای کې دغه کولو وایي زه هېڅ نه پوهېدلم چې دغلته خو نورمال پاس پټی دی هېڅ شی هم نشته ده ته ویلې دې ځای کې داسې ګرځې که نه د باغچه غونډه ده ویلې دلته ګرځې وایي خو بس بیا به ده به غوږونه شک و ګرځېدلو به لکه یو شي پسې چې ګرځي وایي خو اوس پوهېږم چې هغه ویلې داسې ګرځېدلو که نه د مونږ کنکلوژن دا ده چې سپین وساتئ او سپین چې چېرته غېږونه جګ نیسي هلته وګورئ چې شی دی لږ وګورئ چې څه خبره ده اوس زما هغې سره واده مه کوئ البته داسې ظلم مه کوئ ویلې ظلم وشي داسې کار ویلې وشي که نه او بل چې څوک ظلم کوي تاسو هم لږ خیر خپل دغه کولی شي لږ بعضې وخت بعضې شیونه تر سوال لاندې راولئ پوښتنه وکړي چې ویلې دا نورمال دی چې داسې شی کېږي دا نورمال دی چې زه داسې ژوند کوم یا دوی داسې ژوند کوي نورمال خو نه دی ویلې د چا کار کې کار ونه لرم که نه یا خو افغانان کې خو داسې نشته هغه خو وایي چې هر څونه ویلم چې کوي ښه پوهېږي چې ښځه عزت وساته د کور او هېڅ ګوتې پکې مه وایه پرېږده هر څوک چې خپل ژوند سره هر چا خپل کار دی خپل ژوند دی زه فکر کوم دا لږ شانتې غلط غوندې کار دی ځکه ډېر خلک کومک یې په کار دی او ته نه ډارېږي یو چې یو چا ته وایي نه خو پته نشته نه پوهېږم یا د ما چای خلاص شوی دی زه به ځان نه چای واچوم اول ځل دی چې زه په د برخې په اول وخت کې او په آخر وخت کې مې دواړو کې مې چای واچولو ښه دا یې موږ کیسه وه خلکانو موږ سره ملګري شئ په ټیک ټاک فیسبوک انسټاګرام او یوټیوب کې د موږ کیسې اورئ نورو خلکو ته موږ معرفي کوئ او تر بل برخې پورې په الله سپارو موږ به لنډې لنډې ویډیوګانې په ټیک ټاک کې اچوو چې شی وی زړه دې ویله ډک دی وی درته مې بېزتي کوله ځکه غلی شولم موږ وجوره په ټپه ولاړه ده مهمان نوازي خلکو ته نه کوو که څه کیسه ده نه چې خلک راشي ټیک ټاک ته فیسبوک ته او دې شیانو ته نه دا خبره ده چې دا کوي لرې یې دغه نن رانږدې شه مایله ښه خبره ده چې دا خبرې کوي خلکو راشئ مونږ ټیک ټاک لا فیسبوک لا او نو پس تاسو په الله باندې سپارو نور به خدای پاماني وکړو که نه بله کومه خبره د زړه کې شته زړه کې مې ډېرې خبرې دي خو دا بیا خپل ځان سره مې وساتم او دا خبرې د ځان سره وساته د موږ راتلونکې قسمه برخه به داسې جوړه کړو چې موږ یو کال هم زیاتې کې پوره کېږي که نه هغې ما وي تا د ادیرې چکر دی په یاد دی ادیره کې چې چکر وویلو هغې باره کې باید لږ خبرې وکړو موږ یو کال چې پوره شي او موږ خو دوی لپاره یو سرپرایز هم لرو که نه یو سرپرایز اوس ووایم بیا خو نور سرپرایز نه شولو خو چې کله موږ یو کال پوره شي بیا به هغه سرپرایز نه تاسو خبر شئ ښه اوکې چې سوالونه ځوابونه هر څه پکار وي موږ ته ولیکئ تر بیا پورې ښه وختونه خداحافظ خدای پامان ښه وختونه ښه ژوند ښې کیسې ښې چارې